د جنوبی کارولاینا پخوانی والی د خلکو نه غوښتي دي چې د ښاغلي ټرمپ په مقابل کې میرمن هلی ډیره غوره کاندید ده او کولی شي چې په عمومي انتخاباتو کې جمهور رئیس بایدن ته ماتې ورکړي. موږ باید یو داسې ولسمشر ولرو چې اته کاله مسلسل پرته له کوم خنډه خدمت وکړي او د امریکا د ولس د مسئلو د حل دپاره شپه او ورځ کار وکړی سي. د جنوبی کارولاینا خلک زیاتره د امریکا د سرحدونو خوندیتوب ته اندېښمن دي او وایي چې دا کار یوازې میرمن هلی کولی شي. هغه زموږ دوستان او دښمنان پیژني او هغه کولی شي چې د مکسیکو د مشرتابه سره خبرې وکړي او په دې قانع کړي چې نور غیر قانوني مهاجرین راتیر نشي. میرمن هلی چې د پخوانی جمهور رئیس ډونالد ټرمپ په دور کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا استاد و، اوس وایي چې د روسیې د جمهور رئیس پوتین په ملاتړ کولو ښاغلی ټرمپ د امریکا نړیوالو ګټو ته زیان رسوي. ډونالد ټرمپ د یوه جنایتکار ملګرتیا کوي. هغه پوتین چې په اوکراین یې دوه کاله مخکې یرغل وکړ او قریب نیم میلیون خلک یې مړه او ژوبل کړل. ښاغلی ټرمپ د یوه داسې دیکتاتور ملتیا کوي چې خپل مخالفین وژني. ټرمپ د یوه داسې کس ملګرتیا کوي چې امریکایي خبریالان یې نیولي او برمته کړي دي. خو د عامه رایو سرویګانې ښیي چې میرمن هیلی په خپل ایالت جنوبي کارولاینا کې هم د محبوبیت په اساس د ښاغلي ټرمپ نه وروسته ده. په یوه وروستۍ سروې کې معلومه شوې ده چې د جنوبي کارولاینا 15% خلک د میرمن هیلی په مقابل کې ښاغلی ټرمپ خوښوي. ښاغلی ټرمپ یوې تلویزیوني مرکې کې ویلي دي چې هغه لګیا دی د جمهور رئیس د مرستیال د مقام لپاره په کاندیدانو غور کوي. که پایله هر څه وي خو ولسمشر باید یو داسې کس واوسي چې ښه ولسمشر ثابت شي. د جنوبی کارولاینا ځینې خلک دا نظر لري چې د جمهور رئیس په توګه د ښاغلي ټرمپ دوره ډیره ښه دوره وه. دا چې خلک د هغه د سیاست او نورو کارونو باره کې څه فکر کوي هغه جلا خبره ده، خو ښاغلی ټرمپ یو غوره کاروباري شخصیت دی او ښه تجارت کولی شي. نو خلک هم غواړي چې د ده د راتګ سره د دوی تجارتونه هم ښه شي. د جمهوري غوښتونکو دپاره د ښاغلي ټرمپ په مقابل کې یوازینی انتخاب میرمن هیلی ده. خلک فکر کوي چې ښاغلی ټرمپ به بدلون راولي. ښاغلی ټرمپ یوه دوره تیره کړې او د بدلون په ځای نورې مسلې پیدا کړې دي. میرمن هیلی وایي چې هغه د مارچ تر اخرې سیشنبې پورې د ښاغلی ټرمپ مقابله کوي. په دغه نیټه د امریکا 15 ایالتونه په شریکه د جمهوري غوښتونکي ګوند لخوا د جمهور رئیس د کاندید لپاره رای ورکوي. زه فکر نه کوم چې میرمن هیلی به میدان پرېږدي، خو دا به ډیره بدقسمتي وي که چېرې دلته جنوبي کرنا کې میرمن هیلی ماتې وخوري. میرمن هیلی که د ولسمشرۍ کاندیده شوه نو د ګټلو چانس یې ډېر دی. د جنوبي کارولاینا خلک د شنبې په ورځ د رایو مرکزونو ته ځي. زیبا خادم، امریکا غږ، واشنګټن.